बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद लरम چې ټول بخیر. نننۍ ویډیو د زموږ هاو ټو کریټ دراز سیلر اکاونټ په دراز کې موږ خپل سیلر اکاونټ څنګه کریټ کوو. نو دراز ډیر ایزی فیچر دي، ډیر ایزی سټیپس دي چې تاسو خپل لوکل سیلر اکاونټ جوړوي یا دراز مال اکاونټ جوړوي. دراز مال څه ته وایي، لوکل سیلر څه ته وایي، ډیجیټل سہولت څه ته وایي او ګلوبل سیلر اکاونټ څه ته وایي. دراز 4 ټایپس اف سیلر اکاونټ دي. لومبنی دراز مال دراز مال هغه خلکو لپاره دی څوک چې د خپل برانډ پروډکټ سیل کوي. په پاکستان کې خپل ټریډ مارک رجسټر وي. فار ایگزامپل یو پروډکټ زه سیل کوم، په هغې باندې زما لوګو هم لګېدلی وي، پیکینګ به هم زما د نوم وي. د خپل برانډ پروډکټ په مارکیټ کې سیل کول دي. په دراز کې چې خپل برانډ پروډکټ سیل کوي هغې ته به ټریډ مارک دا ټول ریکوایرمنټ شو کوي، هلته به ستا اکاونټ جوړېږي. دا دی دراز مال. دویم دی موږ سره لوکل سیلر اکاونټ. لوکل سیلر اکاونټ کې موږ سره دوه اکاونټ دي، یو بزنس اکاونټ دی، یو انډیویژوال اکاونټ دی. انډیویژوال ریکوایرمنټس دي CNIC فرنٹ بیک پکچر، چیک بک یا ایزی پیسا، موبایل نمبر، جیمیل. دا څلور ریکوایرمنټ د انډیویژوال اکاونټ لپاره دي. بیا لوکل سیلر اکاونټ کې چې ته بزنس اکاونټ جوړوې د لپاره ستا بزنس NTN، ستا د بزنس NTN چې په کوم روم رجسټر دی په هماغه سیم نوم ستا بینک اکاونټ او ستا جیمیل، ستا فون نمبر. دا څلور ریکوایرمنټ د لوکل سیلر اکاونټ بزنس اکاونټ لپاره دي. ها بل دی موږ سره ګلوبل سیلر اکاونټ. ګلوبل سیلر اکاونټ زه په هغې دپاره هغه کسانو دپاره لکه چې دراز چې کوم دی په بنګلادیش کې هم دی، نیپال کې هم دی، انډونیشیا کې هم دی. ته وایې چې هغه کنټریز کې زه سیلینګ کول غواړم، نو بیا به ته بنګلادیش، نیپال کې او په دې ځایونو کې خپله کمپنۍ رجسټر کړې، نو هلته ته په ګلوبل سیلر اکاونټ کې اکاونټ اوپن کولی شي. بل دی موږ سره ډیجیټل سہولت. د ډیجیټل سہولت هم دا ریکوایرمنټ دی CNIC فرنٹ بیک پکچر، بینک اکاونټ، جیمیل او ID. دا څلور ریکوایرمنټ د ډیجیټل سہولت اکاونټ دپاره هم دي. نو راځئ سکرین طرف ته ورځو چې زموږ به لوکل سیلر اکاونټ په دراز کې څنګه جوړو. ها ټولو اول به مونږ ګوګل کروم کولاو کو، دې کې به ورکو مونږ daraz.pk. څنګه مونږ سره daraz.pk راغو، دلته مونږ سره د دې ویب سایټ لاګین شو. دلته وګورئ تاسو دلته لیکلي سیل آن دراز. سیل آن دراز باندې به کلیک کو. دلته مونږ ګورو دا وګورئ ساين اپ. ٹھیک ده، ساين اپ باندې به کلیک کو. دلته اوس موږ نه موبایل نمبر غواړي، نو موبایل نمبر به دلته خپل ورکړئ او موبایل نمبر ما ورکو. په دې به اوس سلایډ ټو ویریفای، په دې به اوس OTP راشي. دلته به زه تر هغې پاسورډ ورکړم چې OTP راځي. دا موږ سره OTP راغله. 578630. ٹھیک شو. دلته ما پاسورډ ورکړه، زما دراز سره پاسورډ سره. دلته تاسو نه غواړئ ریفرل کوډ د دراز خپل بزنس ایگزیکټیو تاسو د هغې په ترو راغلی، یا تاسو خپل د چا پرومو کوډ یوز کوئ نو هغه تاسو هم یوز کولی شئ. ټیک ده. دې نه مخ دلته به چا پرومو کوډ یا پکې خپل پرومو کوډ ایډ کولی شي. دلته به زه اوس وایم د دې که د تاسو سره ویم نه ریفرل کوډ د دې څه ضرورت نشته. نه پس به تاسو وایي کریټ اکاونټ. ما سره دراز سیلر سینټر لاګین شو، د تاسو کتی شي. دې نه مخکې موږ سره بل سټیپ دی، دلته به ورکو سټور نیم. دلته به موږ د سټور نیم ورکو. فار ایگزامپل زه ورکوم دلته به زه یو سټور نوم ورکم سمی مال. تاسو د خپلې مرضۍ څه نوم هم ورکولی شئ. ما دلته دا نوم ورکو، د سټور نیم شو زما. دلته ما نه ایمیل غواړي. ایمیل دلته تا ته وایي چې ستا د کوم فون نمبر دی دا ویریفای کړه، دې ته ما OTP سینډ کړه، دې ته به اوس ما ته OTP راشي. ها ما ته OTP ریسیو شو. زه دلته اوس OTP ورکوم. دا به زما اوس ویریفای کړي. اوس په ایمیل OTP سینډ شو. ٹھیک ده. دلته به خپل ایمیل ورکړي، تاسو ایمیل ویریفای کړه، په ایمیل باندې OTP سینډ شو. اوس به ما ته په ایمیل باندې OTP راشي چې کوم ایمیل دلته ما ورکړی دی. ما سره موبایل کې لاګین دی. زما په ایمیل باندې موبایل کې OTP راغله، دا 3092
46 دا په ایمیل باندې زموږ OTP دا زموږ ایمیل ویریفای شو ٹھیک دی اوس په موږ مخکې ځو نیکسٹ سټپ ها دې ماته وګورئ دی وی شاپ نیم از الریډي ان یوز دا شاپ نیم چې کوم دی سٹور نوم دی دا الریډي یوز شوی دی دې کې با دا اوس موږ نشو یوز کولی نو موږ اوس دې سره فار ایگزامپل واچو ټریډرز دی وی چې دا نوم هم یوز شوی دی زه سره ایکسترا به ډبل اس په واچو تاسو دلته بیا د خپل اوس خیال هم دی هغه نوم اوس د چې موږ نوم ورکو د سٹور دا نو یوز شوی ها دلته اوس موږ مخکې غواړي سلیکټ سټیټ ته زمون خیبر پښتونخوا تاسو خپل لوکیشن ورکولای شئ چې تاسو کوم لوکیشن دی دلته دا زیاتره کنفیوژن راځي چې زما آی ډي کارت کې کوم ایډرس دی زه هغه پکې ورکولای شم یا به زه چېرته اوسېږم هغه ایډرس په پکې ورکوم دلته چې تاسو چېرته څه ټایم یې هغه ټایم فار ایگزامپل ما سره آی ډي کارت دی د خیبر پښتونخوا زه یم په کراچۍ کې یا په لاهور کې نو تاسو د کراچۍ او د لاهور ایډرس ورکوئ ضرور نه چې شناختی کارت سیم ایډرس ورکوئ ٹھیک ده دینه پس په دلته ایریا کې سلیکټ کړئ پېښور زه پکې پېښور سلیکټ کوم تاسو پکې کوم ځای سلیکټ کوئ سلیکټ کولی شئ ما پکې فار ایگزامپل سلیکټ کو پېښور یونیورسيټي روډ کوم زما افیس ایډرس دی دلته پکې زه سلیکټ کوم زما افیس کوم ځای کې دی دلته تحقال پایان کې دی دلته ورکوم تحقال پایان دا دی دلته ما د افیس ایډرس زه ورکوم دلته دې کې به ایډرس کې تاسو افیس نمبر اینڈ فلور نمبر یا هاوس نمبر سټریټ نمبر مست ایډ کوئ هغې نه بغیر نه ویریفای کیږي فار ایگزامپل 3rd فلور one tower near हम दलता वर्क होता सो पूरे ऑफिस नंबर 3 फ्लोर नंबर 4 one tower near mercy teaching hospital ठीक है दा बज नेक्स्ट बांधे सबमिट कम दिन पस दी मान आईडी कार्ड वाड़ी तुमची कम सेनआईसी दा दलता बज सेनआईसी पिक्चर्स अपलोड कम दादी मां सर دا تاسو پراپر طریقې سره هم سکین کولای شئ یا په موبایل سمپل کیمرا باندې هم وباسئ نو څه مسله نه کوي دا سکین کیږي دا فرنٹ سایډ دلته اپلوډ شو اوس بیک سایډ مو سره دا دی ها دینه پس دی موږ د آی ډي کارت ډیټیل غواړي چې د آی ډي کارت کې څه نوم دی اوس کمپلیټ ډیټیل دلته به د آی ډي کارت نیم ورکو دلته به آی ډي کارت نمبر ورکو خو چې دا تصویران تاسو پراپر سکین کړي وي که نه نو بیا تاسو ته د دې ډیټیل ضرورت نشته بیا دا اټومیټک دلته فیل شي زه دلته د آی ډي کارت نوم ورکوم سمیع الله جان دلته آی ډي کارت نمبر دته 17102 1730 ما دلته ډیټیل ورکوم دینه پس د چیک بک ډیټیل ورکوم د موږ سره چیک بک سره نشته د ایزی پیسې اکاونټ کې ما ایزی پیسې اکاونټ ورکوم دا تاسو وګورئ د ایزی پیسې سکرین شاټ کلیر او د آی بی ان اتوماتیک دلته پیس شو د بانک کم یو دی دلته تاسو خپل بانک سلیکټ کړئ د ایزی پیسې زبر ټیلینور مایکرو فاینانس بانک ورکوم نو پس د مانه برانچ کوډ غواړم د ایزی پیسې برانچ کوډ چې کوم دی هغه 4 ټایم 0 دی دا اوس موږ سره د آی ډي کارت ویریفیکیشن دا به موږ سبمټ باندې کلیک کو دی مانه سمیع الله دا د دلته نیم کې مسټیک دی دا به ورته کلیر کو سمیع الله جان ها دا و موږ سره دا 3 سمپل سټپ دینه پس 4 سټپ چې موږ سره کوم دی وی ایډ پروډکټ دلته مین پروډکټ لیسټینګ وکړئ دلته خپل پروډکټ ایډ کړئ نو تاسو سره چې پروډکټ وی پروډکټ هانټینګ هم کړی وي یا د تاسو کوم سٹور دی خپل پروډکټ پکې ایډ کول غواړئ نو پروډکټ پکې ایډ کولای شئ ان شاء الله نیکسٹ ویډیو به زه اپلوډ کوم په پروډکټ هانټینګ باندې بیا ورپسې نیکسٹ بل ویډیو مونږ ان شاء الله راځي په پروډکټ لیسټینګ باندې بیا سورسینګ باندې داسې ډیفرنٹ ټاپک باندې مزید داسې ویډیوګانو لپاره د زده کړې لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تھینک یو